چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه زه د قسمت سره له جنګ ستړی شوی سړی د هره جنګه مې توبه بې د بڼو له جنګه خلک لګیا دي په مریخ کې ماڼۍ جوړې کړې ته وزګار نه شوې د چرګانو د سپو له جنګه بعضې خبرو کې غیرت کول د مرګ سبب شي لاس مو راغونډ کړئ د بریدونو د لانجو له جنګه که د وخت لاس په ګریوان ته رسېده خو بیا هم عبید ملنګ و چې په شا باندې بتلو له جنګه چې دوی به کله ډډه وکړي د پردو له جنګه چې اخر کومه ګټه راوړه پښتنو له جنګه